السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید ده تمام ملګري به خیر خیریت سره الله پاک دې تاسو په خپل حفظ او امان کې ساتي. سبق نمبر 2 نن زمونږ د کورس دویم سبق دی. دې کې به موږ د شکر متعلق خبره کوو. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. د دې آیتونو ترجمه دا ده: الحمد لله ټول تعریفونه الله لره دي، رب العالمین چې پالونکی دی د ټولو مخلوقاتو، الرحمن چې بې حده مهربان، الرحیم نهایت رحم والده، مالک یوم الدین بادشاہ دی د ورځې د جزا. د نن سبق حدیث مبارک دا دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل: عجبا لامرئ المؤمن ان امره كله خير وليس ذلك لاحد الا للمؤمن ان اصابته سراء شكر فكان خيرا له وان اصابته ضراء صبر فكان خيرا له. حضور صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د مؤمن بنده معامله هم عجیبه ده. د ټوله معامله خیر او خیر ده. کله ته خوشحالي ورسي او د خپل رب شکریا ادا کړي نو دا د لپاره خیر دی، غوره دی، بهتر دی. او کله ته څه تکلیف ورسي او د پاغي باندې صبر وکړي نو دا صبر هم دا د لپاره بهتر دی. انسان ته په دنیا کې چې یا ښه حالت ورسي یا بد حالت، په ښه حالت باندې شکریا ادا کوي او د بد حالت باندې صبر کوي، دا د لپاره خیر دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم دعا فرمایل ده: اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك فلك الحمد ولك الشكر. د دې دعا فضیلت دا دی چې کوم کس د سهار مالې دا دعا ویله نو الله پاک به د سکی چې لګیدل ټول ورځ شکریا ادا کړله. بیا مسله دا ده چې سجدې شکر ادا کول دا جایز دي. مطلب کله انسان ته یو داسې حالت په د باندې راشي چې د خوښ وي نو د لپاره سجدې شکر ادا کول دا جایز دي. سجدې شکر دا د چې صرف دی الله اکبر ووي ا دې به سجدې له لړ شي درې بیرې پای کې سبحان ربي الاعلى وي بیا الله اکبر وي را پاسي. خو د دې لپاره دا خبره ضرور ده چې په کوم ځای کې ته سجده ادا کوې هغه ځای به برابر وي، هغه ځای به پاک وي، ستا اودس چې دا به روغ وي. او د دې سره کم پیزار د پخپو کړي کې د پیزارو سره کې نه پیزار چې دا به هم پاک وي. لکه څنګه چې دا کلاړیان اکثر په دې سټیډیم کې په دې کې چې دا سجده کوي دا سجده شکر دي. خو افضل او کامل شکر دا دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې 2 رکعاته صلات شکر چې دا ادا کړي، یعنی 2 رکعاته شکرانه موږ ادا کړي. الله پاک دې موږ د عمل کول توفیق راکړي. په کار ده چې موږ په هر خبره باندې شکر د الله پاک ادا کوو.